الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دير محترم أو عزت مندو مشرانو همزولو او کشرانو رونو مونگ دا اللہ بندگان یو او دا بندکار بندگی کولی سوک چی زان تا کم نم ورکی نو دا اغی نم مطابق کار کول غواڑی بیا سوک وی زن نوکر ما نو دا نوکر کار نوکری کولی سوک وی زن خادم ما نو دا خادم کار خدمت کولی سوک ویزر ٹیلر ماسٹر ما بیا به خلکو له جامع جوړی او سوک ویزر دوبی ما نو بیا به ظاهر خبر د جامع ینځي خلکو له سوک ویزر حجام ما نو ظاهر خبر د حجامت بکی خلکو له بیا ویخته به برابر ای نو دغه شان چې سوک ویزر بنده ما نو بنده به بیا بندگی کوي ام د دې بندګۍ د پر الله دا ټول انسانان پیدا کړی دي چې دیو به بندګانی دیو به بندگی کوي او چې دا بندگی انسان شروع کی دا الله بندگی دے در ټول واهیاتو نا او د دې خرافاتو نه بچ شي ځکه بندگی مستقل داس یو عمل او یو کار دے چې ستا د ژوند ټول رخ برابر کی با مقصد ژوند ستا شروع شي بے مقصد کارونه پاتې شي بیا او کله چې دا الله بندگی پرېښودی شي نو بیا دې په بے مقصد کارونه ورپسې شي او بے مقصد کارونه هغه دي چې کم بے مقصد خلک یې کوي کافران دا چې څومره بې دینه خلک دی یعنی د دین سره هیڅ تعلق نشته نو دین بی دینه کس چې هغه یهودی دی او که هغه نصرانی دی او که هغه هندو دی او که سیک دی چې څه شی دی نو هغې ژوند بے مقصد ژوند دی دې ته ته با مقصد ژوند نشي ویلی بیا نو مسلمان چې کله خپل دین پریدی دا ډیره لویه بدبختی او بدقسمتی چې ځان ته وایي زه مسلم یم مسلمان یم دا الله بنده یم لیکن بندگی نه کوي نو ظاهره خبره ده دا یو لویه بدبختی ده چې دی کوم کار د ځان دپاره مختص کړی دی هغه کار نه کوي
خلق کوئی کنا پنو کرے کہ نخری نہ کی نوکری کے بے نخری نہ کی نوکری بکے نو بندگی چ کہ نو بندگی کہ بے نخری نہ کی کنا بندگی بندگی دا نو دے دا بندگی چ پری دی او دا بدبختی دے دراشی نو بیا دے ہم دا اگے خلق کو دے بی دی دے خلق پشان پا بس کارن ور پسی شی سنگ چاوی پا بس کے لگیا دی بے مقصد کارونا داغی خوشحالیم بے مقصد دا او داغی غمم بے مقصد دے مسلمان تخو اللہ دا خپل خوشحالی چلم خود لے دے او دا خپل غم چلم و تخود لے دے نو دے چی پا آخا خلکو ور پسی شی نو دا کارو نا ٹول بے مقصد او فضول شی دا سو خیال کرے من دا خپل خوشحالی او دا خپل غم طریقے پا خپل نا پی جنو چی اسلام سے چل خود لے دے چاکر غم وشی نو دے بسکی چاکر خوشحالی راشی نو دے بسکی نو چی غم راشی مسلمانانی اللہ خو منو کنا چی غم راشی نو اللہ تا بس جدہ پرے وزو او چی خوشحالی راشی نو ڈول کتاب پر رقص شروع کو گڑا شروع کو بیا ڈول باجی شروع کو چی مال نہیں نو دا اللہ نا دعاگانے غوارو مال را تراکا کمزوری دا حاجت میں دے مشکلات دی رہتا چی اللہ مال ورکی حاجتو نا پورشی نو بیا دا مال دمرا غلط استعمال ٹول واہیات فضولیات عبس کارونا دا بے حیائی کارونا دا چو سمر سے دی مالدار سڑے کی زکر مال اس را ڈیر دے غریب سڑے خپل بچی لے وعدہ کی بچی لے وعدہ کی دیر پسادگی سرے کی پیسی ور سر دی مال دیر ور سر دے نو مال دے بےہودگی ذریعہ گرزی زکر دے خپل دین راہنمائی و ہدایات دو ندی معلوم کری چی دا مال خرچ کول سنگ دی و دا مال گٹل سنگ دی طریقے سری مخو غلامان یو کنا بندگان یو نو بندہ با دا خپل آقا غلامی کئی بندگی با کئی زمان دا پارا زمان گا جون ٹول دا اللہ دا بندگی جون دے زمان ورز شروع کی گی دا اللہ پا بندگی شروع کی گی زمان دا ورز اختتام کی گی دا اللہ پا بندگی کی گی مونچے سار را پاسو زمان گا رن بنے کار منزی او دس کو منس کو دا آگے نپس زمان دا ورز آغاز کی گی زمان گا ورز سے ختمی گی دا آگا ماسوطن پا منز بانی ختمی گی نو آغاز دا ورزم پا عبادت دے و اختتام پا عبادت دے او دا کال آغازم پا عبادت دے او اختتام پا عبادت دے نو سنگا چا دا ورز آغاز دے نو گویا دا میاشت آغازم پا عبادت کی گی او دا کال آغازم پا عبادت کی گی او دا دی اختتام پا عبادت کی گی نو زمو زوانان بس یو سو ورځې پس په 31 دسمبر باندې د شپې په 12 بجې نیو ایئر نایټ مناوي. نو نیو ایئر نایټ کې بس بدکاری بد اخلاقی شراب په بازارونو بهر راوتل الکان او جنکې په شریکه باندې یو لوی طوفان بدتمیزی د شپې برپا شي. کلبونه ډکی هوټلونو کې کمرې بک شوي دا د دې شپې د بې حیایۍ دپاره د بدتمیزۍ دپاره. او زموږ حکمرانان چا سره چې اختیارات ورسره دي هغې دیو ته سهولتونه فراهم کوي د نیو ایئر نایټ دپاره. دته تپوس وکړي چې ستا ته مسلمانې اسلامي کال د کله نه شروع کیږي او کله ختمیږي؟ ړومبنۍ میاشت کمه یوه ده او اخرنۍ میاشت کمه یوه ده؟ نو دته دا پته نشته. دته 31 دسمبر معلوم دی دا ټولې میاشتې ورته پته ده. د دې د یو یو تاریخ خبرې ورته معلومې دي. دته اسلامي تاریخ والا واقعات خلاصه کې دته اسلامي تاریخ د سره معلوم نه دی. زموږ کال خو هجري کال دی که نه؟ موږ ته اسلامي کال وایو. قمري میاشت چې زموږ د عباداتو ټول تعلق د قمري کال سره دی او د عبادت یادونه دي د هغې سره د قربانو یادونه دي. یکم محرم باندې زموږ اسلامي کال شروع کیږي، هجري کال شروع کیږي. نو یکم محرم
د شهادت د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورځ آغاز د قربانی نه اختتام په ذوالحجه کې کیږي د حضرت اسماعیل علیہ السلام د قربانی نه شوې ده پاک بر اختتام کیږي اختتام هم د قربانی آغاز هم د قربانی ورځ د ورځ آغاز هم د عبادت نه د ورځ اختتام هم په عبادت مؤمن و د کیږي هم د الله د عبادت په نیت باندې او راپاسي هم د الله د عبادت په نیت باندې چې سملی هم د الله د عبادت اقرار کوي ذکر کوي دعا وایي او چې راپاسي هم د الله شکر ادا کوي دی وایي نه نیو ایئر نایټ مناول دا چا تا مقرر کړی چا دی د کوم ځای نه راغلی دی کال ختم شو نو ته دومره کولی شي که نه اول خدا را چې تا ته خپل هجري کال یادی د عباداتو کال تا ته یادی لیکن ته کال کب مناوې او خوشحالي مناوې نو خوشحالي نه د کال په آخرنۍ ورځ خپله جایزه واله څه توره دې کړې ده په دې کال کې دا چې کوم نیو ایئر نایټ والا دي تاسو دینو تپوس وکړئ تاسو په دې کال کې کومه کارنامه کړې ده چې جشن مناوهی بغیر د بدتمیزۍ نه د بې حیاۍ نه د بدکارۍ نه او د بد اخلاقۍ نه بغیر تاسو بل کار کومه کړی دی نو ټول کال هم دغه کاری او د کال اختتام هم په دې دی همداسې به د دیو مرګ هم په دې کار کې راځي کم څوک چې د کال اختتام په بدتمیزۍ باندې او په بدکارۍ او بد اخلاقۍ خوښوي نو هم په دې کې به مرګ هم راځي بیا په کار خدا وه جایزه اخیستې شوې وې کمزوری شوي دي یو کال تیر شو د ژوند دې کال کې مونږ څه تاوان وکړو سم پیدا کړې ده دکاندار هم چې د ورځې ماښام خپل دکان بندوي نو هغه خپل هغه ګلا خپل پیسې وشماري تاوان شوی دی که ګټه شوې ده نو چې تاوان شوی نو سبا ته بیا خیال کوي که نه دا داسې څیزونه نه دي اخیسته په کار دا نه دي خرڅول په کار دا کار دا ټولې غلطۍ د هغې اصلاح په کار ده سبا ته تاوان ونه شي د دې په ځای باندې واهیاتو فضولیاتو کې زمونږ بچي خپلې ورځې او خپلې شپې تېروي او چې خوشحالي هم راشي که نه د مؤمن خوشحالي خو د الله په بندګۍ باندې تمامېږي زمونږ عید الفطر عید الاضحی راځي که نه دواړه خوشحالۍ دي د الله د بندګۍ خوشحالۍ دي په دنیا کې مونږ څه توره وکړه روژې مو نیوې نو مونږ خوشحالي مناوو بیا خوشحالي په کار ده خوشحالي که نه د روژې د دې میاشتې د تېرېدو نه پس د اختر دې ورځې ته ایام اکل و شرب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلي دي خوراک ساک وکوئ د خپل رشته دارانو کله لاړ شئ سیر و تفریح له ځای نو هم لاړ شئ وکوئ لیکن د حدودو لاندې چې کوم اسلام تاسو ته ښودلي دا ستاسو د خوشحالۍ ورځ ده په هغې باندې خوبونه کوي چې د اختر مونځ وکړي زیات نه زیات مونځ د دې اختر یي بیا د هغې نه پس دروازه بنده کړي اوده شي حیات آباد دوله غځم ټول اوده یي که نه بیا په هغه ورځ لیکن نیو ایئر نایټ باندې د شپې په 12 بجې هم دی یخ دی بیا دا اقدار چې کله بدل شي د قومونو نو هغه دې حد ته بیا رسي بیا چې کله خوشحالۍ مناوئ نو په خوشحالو کې مونږ سره خپله طریقه نه ده معلومه څه خلک دي که نه خوشحالي راله زر زر پاس یو دس وکړي مونځ وکړي دو رکعته نفل وکړي صلات شکر ادا کړي خوشحالي راله که نه د مؤمن دپاره خو د خوشحالۍ چې د ټولو نه لویه کومه ذریعه ده چې د الله شکر ادا کړي خوشحالي الله راوستې ده غم او تکلیف الله لرې کړی دی نو په کار ده په سجده پرېوځي خوشحالي راله مال کې ګټه وشوه تجارت کې فایده وشوه بل داسې څه خوشحالي راله بیماری ښه شوه صحت میلاو شو الله بچی ورکو مخکې بچی نه و بچی ور الله ورکو نو په سجده پرېوځه شکر ادا کا تسبیحات وایا الله مونږ ته د خوشحالۍ چلم ښودلی که نه د اسلام غلبه راشي اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا چې کله فتح راشي د الله د طرف نه غلبه راشي او ته خلکو ته ګورې په اسلام کې پوره پوره داخلیږي جوپی جوپی قومونه قومونه فتح د اسلام وشوه نو ته به څه کوې ډول کتاب پر رقص به کې نه نه چلو خود فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا تسبيح بيان ود خپل رب استغفار کوا ځکه الله توبه قبلونکی دی او مهربان دی ستا خوشحالي دغه ده د دې په ځای باندې زموږ د خوشحالۍ طریقې
من در نصاراو نو در یهود نزده کو تاست پتن نن 25 دسمبر دیکن دیوی 25 دسمبر دا کرسمس ده کرسمس شه ده وی ده عیسی علیه السلام ده پیدایش ورز ده غلط وی دا نه ده ورز ده پیدایش ده عیسی علیه السلام لیکن دیو وطا ورز ویره ده دیو خپلی مجبوره دی د کرسمس معنا مون په تیر شوی جمعه بیان کړو کنه دیو سو دیو عیسی علی السلام ته د الله زوی وی او دا داغه پیدایش ورځ وی دیته نو په دې ورځ باندې وی دا الله زوی پیدا شوی نعوذ بالله خوشالی بناو هي نو موت هم زو کې کونه کټ کو وسره دې خوشالی کې ته شریکیږي د دې وجنه د غیر مسلمو د خوشالو پرزو کې شرکت نه دی پکار ناجایز دی حرام دی ځکه د دې ټوله خوشالی د کفر او د شرک یادونه دي لیکن دغه په خپل ځای دا یو ښه مسله نو دیو کیک کټ کوي نو د کرسمس کیک نن زموږ د ټولو خوشحالو دپاره د خوشحالۍ ذریعه جوړه شوې ده ته به هر وخت کې به کیک کټ کوې اوس د چا کره څه خوشحالي راغلې ده نو مونږ به څه کیک به کټ کوو نو کیک کټ کول که تاسو وګورئ که نه سړی و چله که مونږ کیک راوړو او کټم نو کیک خو چې خلک خوري خامخا یې کټ کوي که نه نو دې کې څه قباحت نشته لیکن چې کله دا باقاعده یو طریقه جوړه شي د چا نه د غیر مسلمو په شان او د هغې نیتوالی د خوشحالۍ ذریعه دا د هغې ده زموږ نه ده مونږ روزاره کیکونه خورو نو د کیک کټ کول څوک خوشحالي نه وایي میلملم کیک راوړو کیټ کټ کوو خورو یو ته یې خورو بل دې مخوري خورئ لیکن په یو خاص طریقه باندې چې هغه طریقه زما نه ده هغه د مسلمانانو نه ده دا د نصواراو طریقه ده چې هغوی د عیسی علیه السلام په پیدایش په دې ورځ باندې کیک کټ کوي نو ما او تا هم غټ غټ کیکونه جوړ کړي دا زموږ د پارټۍ یو متاسیس و دا پلانې چلو دا پلانې چلو اوس به ټول راجمع کیږو لاسونه به میلاوو په چاړه باندې چې دا کیک کټ کړو دا تا خوشحالي د کوم ځای نه راوسته دا کوم ځای طریقه ده دا ځان له یو بل بدعت او دا اغېستې هم د غیر مسلمو نه دی دا د نصواراو طریقه ده دا بچی پیدا شوی دی کله وایي مونږ سالګره منو سالګره ده کوم ځای نه منوال پکې راله کله دی وایي وي زموږ نن زما برت دی دی نو د شپېتو کالو سړی دی وایي نن زما برت دی دی بله ورځ یو ملګري په فیسبوک باندې ورکړي وو چې نن زما برت دی دی نو مای چې نن دې برت دی نو حقیقه به دې کلی برت دی خو د پیدایش ورځ ته وایي که نه نو چې نن ستا د پیدایش ورځ ده خو په اومه ورځ به حقیقه کول غواړي ستا که نه نو د شپېتو کالو بوډا سپین ګیرې دی وایي نن زما برت دی د خبرې توک نه جوړېږي څه کارنامه وکړه څه توره وکړه څه د الله عبادت وکړه څه بندګي وکړه نو هغې څه کمال ستا ښکاره شي نو تا هغه منا وکړه چې واقعي په دې ورځ باندې مونږ داسې یو توره کړې وه مونږ یو قرباني ورکړې وه مونږ د الله په لار کې څه قرباني کړې وه مونږ څه عبادت کړی و نو که د هغې ته یاد مناو کې د ابراهیم علیه السلام د قربانۍ یاد قرآن کریم کې مونږ ته کړی و د هر اختر په ورځ لوی اختر باندې هغه یاد مناو کې د قربانۍ یاد دی نو یو مې پیدایش مناوهل او په هغې باندې کیکونه کټ کول او دې ته برت ډی ویل نو څوک ته سالګیره ووایي بیا هم دا یو خبره ده چې یو کال بل پوره شو نو دی وایي چې دا نن برت ډی دی نو هغې ته هم برت ډی نه وایي یو مې پیدایش ورته نه وایي نن سبا زموږ د خپل کلچر هېر شوی د غیر مسلمو وایي دا زما جنم دین دی نو جنم دین د سیکانو اصطلاح ده زموږ اصطلاح نه ده هغې جنم دین په نوم باندې مناوي نو مونږ وایي آج میرا جنم دین ہے نو جنم ته یو مې پیدایش وایه که نه ته ولې جنم دین وایې دا نقالی د غیر مسلمو نقالی نو کیک کټ کول او دې ته جنم دین ویل او پلان دا ټول خپل اقدار خپل روایات خپل طریقې خپل اصطلاحات د خپل دین چې زموږ سره هر شی شته دی د هر کار طریقه شته دی دا ټول زموږ نه پاتې شو او مونږ ګرځو په سیکانو پسې او په هندوانو پسې دا چې څومره رسمونه دي که نه د جهیز رسم د هندوانو نه موتا ته پاتې شوی دی دا تعویزونه او کوډې دا ټول د بود بت والا نه پاتې شوي دي تاسو یقین وکړئ زه جاپان ته تللی وم په جاپان کې په ټوکیو کې چې کوم د دې بود بت والا ټیمپل دی ملګرو زه هغې ته بوتلم یې په تا باندې سیل کوو نو هغه واقعي سیل و چې کوم شی دلته په کاکا صاحب کې او په پیر بابا کې او په داتا صاحب کې چې کوم څه دي دا ټول هلته په هغه ټیمپل کې موجود و
دا تعویزونه او سختونه او کوړې او قسمتونه کتل او پالونه کتل او دا ټول شلته موجود دی. په جاپان کې لږ په ترقی یافته طریقه باندې دی، په بټن باندې پال کتې کېږي، دلته ته ګوتې ګرځې پال دلته ګوري، هغلته په بټن باندې تا ته وښي. دا ټول هر څه مونږ ته د غیر مسلمونه پاتې دي، او زمونږ بل کار دی چې خپل دین نه زده کوو، نو اصطلاحات هم زده کوو. دا ټول درس په هغوی پسې روان شو. دا نن به ټول خلک کیکونه کټ کوي، وایي جی په خوشحالۍ کې شرکت خو پکار دی که نه. ګوره زمونږ تاسو یاد ساتئ، زمونږ دپاره بنیادي څیزونه مقاصد شریعت دي. مقاصد شریعت یعنی د شریعت د قانون چې کوم بنیادی مقاصد پنځه، په هغې کې ړومبنی تحفظ دین، ورپسې تحفظ جان، ورپسې تحفظ نسل، ورپسې تحفظ عقل، او په آخر کې تحفظ مال. وړمبنی ستا د دین حفاظت ستا فرض دی، د دې لپاره دا باقی ټول قربانیږي. به ستا جان او مال او عقل او نسل سچ قربانیږي چې دین بچ شي. د یهودو نسواراو سره ټالرنس او برداشت وکړه، لیکن د خپل دین په قیمت باندې نه. چې کوم ځای کې ستا دین قربانیږي، کوم ځای کې شرک او کفر ترانه نه باسي، دې ته رواداری نه وایي، دې ته خو کفر وایي. بیا د دې وجه نه زموږ د عبادت اصل بنیاد قرآن او حدیث دی. قرآن او سنت کې زموږ دین محفوظ دی. د یهودو سره خپل څه دین نشته، د نصاراو سره هیڅ شی نشته. تورات او انجیل د دوی نه پخپله ورک دي. دا چې موجوده تورات او انجیل دی، دا اصل دی د سره نه. هغه محرف هم دی، هغه ټول دین ورک شوی دی. ما او تا سره قرآن او سنت را سره دي. نن خو د یهودو په باره کې ټول خلک، ان ټول مسلمان ملت او د دې حکمرانان د یهودو خیرخوا جوړ شوي دي. یهود تسلیمول پکار دی، اسرائیل تسلیمول پکار دی، او اوس یو بل سازش شروع کړی دی. دا غټ سازش دی، پکار دی چې خلک دې نه خبرې. دا غټ سړی په شکل کې راځي که د وړوکي سړی په شکل کې راځي. سازش دا شروع دی چې مسلمان ملت خو په دې باندې اتفاق نه کی چې د اسرائیل حکومت دې تسلیم کړی شي، ځکه دا قابض دی، ظالم دی، قاتل دی. زمون د بچو قاتلان، زمون د مشرانو قاتلان، د نارینو د زنانو قاتلان، لوی ظالمان. او د فلسطین په ځمکه باندې دوی ناجایز قبضه کړې ده. نو وینا نه به تسلیمو. نو یو بل سازش شروع کو چې سمولیانې واغسته، تاسو پتوی ورکول شروع کوي. نو بیا به چې دا خو اختلافي مسله شوه که نه. نو چې اختلافي مسله راشي، اختلاف چې راشي نو استدلال باطل شي. دا د فقه یو قاعده ده، اذا جاء الاختلاف بطل الاستدلال. نو بس د اختلاف په نتیجه یاره جسم علما پکې مختلف دي، نو د دوی رایه ده که نه جی. نو کله کله سړی چې د دې شپېتو کالو اتیاو کالو نه واوړي که نه، د دې علماو دماغ نه خرابیږي. خو چې کله سو د الله قهر متوجه شو، نو دماغ دلته اوټ شي بیا. او د قرآن کریم آیتونه غلط استعمال کی. تاسو به اورېدلي یو حضرت وایي چې دا د اسرائیل ځمکه خو الله دی له ورکړې ده. تا ته پته ده چا له ورکړې وه؟ موسی علیه السلام دی ته ویلي که نه، سوره المائده آیت نمبر 21 سواله ورکوي چې بني اسرائیلو ته موسی علیه السلام ویلي که نه چې تاسو داخل شئ، ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم، د ارض مقدس ته داخل شي، الله تاسو د پاره دا لیکلی ده. الله ستاسو د پاره لیکلی ده، دای خو ورته ویلی وو، لیکن هغه وخت کې بنی اسرائیل سره جواب ورکړی و. هغه وخت کې دې ظالمانو دې انکار کړو د سره پاره داخل شي، وی دنه لاړ شي، جنگ وکړي، ځمکه خپله قبضه کې والی، حاصله کوي، واپس تاسو نه قبضه شوې ده، واپس یې قبضه کوي. قالو ان لن ندخلها ما دام، ان قالوا ان فيها قوما جبارين وان لن ندخلها ما دام فيها. دی جواب سور کړو وچ اے موسی، پدې کې غډیر زال جابر او طاقتور قوم سیږي، مونږ ته داغه پورې نشوتلې چې سو پر داوتی نه کدا تی وته، نو بیا به مونږ لاړ شو. او چې د جنگ وته وی ناروی، فذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، تا ستا رب لاړ شئ او جنگ وکئ، مونږ بدلته ناست یو، تیرا لپتحه کې بیا به ورته لاړ شو.
داغ بزدل قوم دے او بیا اللہ تبارک و تعالی دیو دا دیر ٹول من سب دا نبوت نا معزول ولی کڑا دا داغ زنا وشڑل ولی پا قرآن کریم کی دا دیو نا من سب نبوت واغستے شو دا بیت المقدس تولیت تی واغستے شو دا خانہ کعبی تولیت دا دیو نا واغستے شو دا ٹول ہر سا او دا بنو اسماعیل تاوالا شو ولی دا نا اہل قومو آغازے کی کرالی کلمان موسیٰ علیہ السلام تیجی غس ورشی تاسو تا ملاوی گی دوی انکار وکو نو پا آغا وقت کیتی انکار کردے دا غستونا نوی آغا خلق وی وی توری بلالا وی ونوڑی با حمدللہ وی جنگ بدل بل سوک کئی او ملاوی گی بتاتا دا مشروطو دا ملاوی دا مشروطو دا ایمان سرا دا اسلام سرا دا یہودیت سرا نو موسیٰ علیہ السلام اسلام پیش کرے ہو آغا وقت کے آغا ملگری مسلمانان بنی اسرائیل کے چکم خدا کو مسلم ہو لیکن آغا انکار چکڑے ہو دا اسلام نا دا موسیٰ علیہ السلام سر جنگ کرے ہو باقی دا مخالفتوں نے کرے ہو دا آغا نفس یہودیت جوڑ کرے دا اللہ دین تا بالکل دیو مقابلی تا ولاد دی تا دا دا بیت المقدس دا حق دار دی دا کم استرگی دی دا دا زرسترگی چڑندی شی بیالا دا خبری کی اللہ تبارک و تعالی دے مونگ لپا خپل دین بانے دا ٹنگے دو او دا کلک ایمان توفیق را کی اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین